بسم الله الرحمن الرحیم. زما عزتمندو محترمو مسلمانانو وروڼو، کم انسان ته چې الله تبارک وتعالی څلور څیزونه ورکړله، دا انسان ډېر خوش قسمته دی. د رب العالمین ډېره زیاته شکریه ادا کړي. یو د هغې نه دینداره بیبي، چاته چې رب العالمین دینداره بیبي ورکړله نو بس دی د الله شکر ادا کړي. کم کور ته چې دینداره بیبي راشي، په رزق کې الله برکت راولي، په کور کې الله برکت راولي، په هر څیز کې رب العالمین برکت اچي. او قرآن مجید کې رب العالمین فرمایي بما للغیب بما حفظ الله. هغه زنانه چې خاوند غایبي او د هغه د مال حفاظت کوي، د هغه په مال کې خیانت نه کوي، نو دا د زنانه د دیندارۍ علامت دی. او بل ځای کې الله فرمایي من قرة اعین، چې په هغې سره د خاوند سترګې چې کوم دی یخې شي. نو یخېدل معنی دا چې زنانه دینداره خاوند کور ته راشي، مانځه باندې ولاړی، د قرآن تلاوت کوي، د خاوند د عزت خیال ساتي. نو چې کم کس ته دینداره بیبي میلاوه شوله، دا خوش قسمت دی، د الله شکریه ادا کړي. دویم د هغې نه وسیع او فراخه کور چې چاته رب العالمین ورکو، نو بس په دې د رب العالمین نه شکریه ادا کړي. په حلال مال باندې جوړ شوی، په حرام مال باندې نه. حرام مال باندې که ډېر ښه کور جوړ کړي، وسیع کور جوړ کړي، خو برکت پکې نه وي، چین سکون پکې نه وي. نو چې کم کس ته وسیع او فراخه کور الله ورکو د دینداره بیبي سره نو دې د رب العالمین شکریه ادا کړي. او دریم د هغې نه سورلي، چې چاته سورلي میلاوه شوله چې په هغې باندې خپل حاجتونه پوره کوي، خپل تقاضې پې پوره کوي، نو دې هم د رب العالمین چې کوم دی شکریه ادا کړي. او څلورم د هغې نه بهترین ګاونډي، چاته چې ښه ګاونډي میلاوه شو، ځکه ګاونډي چې ښه ستا کور به په امن کې، ستا بچي به په امن کې، ستا عزت به په امن کې. او چې ګاونډي دې ښه نه و نو ستا هر څیز ته تکلیف دی. نو چاته چې دینداره ګاونډي میلاو شو نو دی د رب العالمین شکریه ادا کړي. نو زما محترم مسلمانانو وروڼو، که چاته په دې کې یو میلاو شوی هم د الله شکر دی ادا کړي، دوه میلاو شوي هم د الله شکر دی ادا کړي، او چې څلور وروڼو ته الله ورکړي نو دی د رب العالمین ډېر زیات شکریه ادا کړي.